وړاندې د بل غزل یو د غزل وړاندې یو دوه شعر دا چې لاسونه خپې وهمه پسې زه کاڼو کې دا چې لاسونه خپې وهمه پسې زه کاڼو کې رانه ورک شوی چېرته ایښی نو زړه کاڼو دلته به څنګ د زړه ساتنې تصور کوي څوک دلته به څنګ د زړه ساتنې تصور کوي څوک هر خوا پراته لکه د غشو د باڼه کاڼو دلته به څنګ د زړه ساتنې تصور کوي څوک لکه د غشو د پراته هر خوا باڼه کاڼو کې او بدنصیبي دې وي زه خیر دی ولې دومره هم نه بدنصیبي دې وي زه خیر دی ولې دومره هم نه خدایه وینه مې پیدا شوي د غره کاڼو کې غزل دی چې ښکلي عطا که زمونږ هر څومره غندنې وکړې ښکلي عطا که زمونږ هر څومره غندنې وکړې خو موږ بدنام نه کړلې موږ دې ستاینې وکړې ښکلي عطا که زمونږ هر څومره غندنې وکړې خو موږ بدنام نه کړلې موږ دې ستاینې وکړې شعر دی چې خدایه زه دې بدنصیبۍ له مې څه نوم ورکړم خدایه زه دې بدنصیبۍ له مې څه نوم ورکړم دا لږ سپرلي کې مې شړشم ریدي هم غنې وکړې خدایه زه دې بدنصیبۍ له مې څه نوم ورکړم دې وار سپرلي کې مې ریدي شړشم هم غنې وکړې او ما خو له خدایه ښکلي دا رنګه غوښتلی چې ما خو له خدایه ښکلي دا رنګه غوښتلی چې په دعاګانو مې پولۍ د لاس څرمنې وکړې او شعر دی چې بلها موده مې بلها مودې نه مې بلها په شعر کې وستایلو بلها مودې نه مې بلها په شعر کې وستایلو بلها خبرې مې د چا د تنګې ونې وکړې او شعر دی چې لکه رحمان په مونږ هم بس هسې وخت تېروي لکه رحمان په مونږ هم بس هسې وخت تېروي خوله یې رقیب ته ورکړه مونږ سره یې ژمنې وکړې او مقطع دی چې هغه مې اوس هم په کردار ګله شکمنه ښکاري هغه مې اوس هم په کردار ګله شکمنه ښکاري بلها سجدې مې نورو خلکو په لمنې وکړې هغه مې اوس هم په کردار ګله شکمنه ښکاري بلها سجدې مې نورو خلکو په لمنې وکړې